دا وخت ما سره د جنوبي وزیرستان دوه وتلي خبریالان ودود میسود او شاکر میسود موجود دي. د دې دواړو په وروستیو کې د جنوبي وزیرستان سفر کړی او د عملیاتو وروسته هلته لیدلې دي، څه په سترګو باندې لیدلې دي. ودود میسود، تر ټولو اول به تاسو نه پوښتنه لرم چې تاسو دا سفر څرنګه وو؟ بالکل عدنان، مونږ بله ورځ روان وو وزیرستان ته خپل علاقې ته، او مونږ اول لاړلو په دې کړمې په روډ باندې چې کم اوس تیر وختونو کې کلاو شوی دی. نو هغې روډ باندې چې تللو ټول کورونه هم ران وو، د روډ هم ډېر بد پوزیشن وو، او چې کله لاړلو دوه درې چیک پوسټونه مو کراس کړل، مخکې لاړلو د آرمی والا چیک پوسټ ته، نو هلته یې مونږ صرف په دې خبره باندې راواپس کړو چې تاسو سره ویپن ده، حالانکه مونږ سره سرکاري کس و، د لیویس کس و، د هغې سرکاري ویپن وو، او د هغې باوجود هم مونږ واپس راوستلو. شاکر صاحب، تاسو څه ولیدلو؟ عدنان خو تاسو ډیره ډیره مهرباني، شکریا چې تاسو په وزیرستان باندې په دې ټاپک باندې راغلي. وزیرستان چونکې تاسو ته پته ده چې تقریبا تیرو لسو کالونه د فوجیانو او د طالبانو د جنگ په وجه بند شوی وو، اوس تقریبا د تیرو سو کالونه وزیرستان مختلفې علاقې کلیئر کیږي او خلک واپس ځي. عدنان، که زه دا خبر وکړم چې زه تیرې ورځ وزیرستان ته تللی وم، نو دا خو یو حقیقت دی چې زه وزیرستان ته تللی وم، او که زه دا ورسره ووایم چې زه یو هب جیل ته تللی وم، نو دا هم مطلب غلطه خبره به نه وي، ځکه چې په کم علاقې کې د یو انسان ته ذهني ازادي نه وي، نو د دې مطلب دا دی چې دا زموږ ژوند چې کوم هغه په جیل شي تیر شو. اول خو مونږ د غټ پرابلم دا دی چې مونږ کله خرغې ته ورسېدلو، نو هلته مونږ د آی ډی پیز په لین کې ولاړ چې یوه ګنټه یوه نیمه ګنټه کله مونږ پراسس وکړو، حالان په وجود د دې چې زموږ سره شناختی کارډ هم و، وطن کارډ هم و، را سره زموږ خپل د چکم د جرنلیزم اداري کارډونه دي هغه هم و. خو چونکې مونږ د جرنلیزم تعارف د چا سره نه دی کړی، هلته که چېرته مونږ تعارف کړی وای نو دا پاسیبل و چې مونږ به کېدای شي درې ورځې هم وزیرستان ته نه لیدلی. خو چې د وزیرستان کم دغه پوښتنه ما پر ډېره مهمه ده، که نه چې آیا یو صافي په حیث باندې اسانی سره یو صافي تلی شي په وزیرستان چې الرټ شي او کره او رښتینی معلومات راواخلي؟ عدنان، دا بالکل پاسیبل نه ده چې کم آرمی او کم سیکورټی فورسز نور کسان دي، کم انټیلیجنس زموږ ادارې دي، هغې چې کم ماحول ډیولپ کړی دی، په هغې کې جنوبي وزیرستان ته یو غیر ملکي هم راتلی شي، یو دهشتګرد هم راتلی شي، یو هانی هر څوک راتلی شي. خو که چېرته تا په غلطي خپل ځان تعارف کړلو چې زه صحافی یم، نو اول خو به په هغه چیک پوسټ باندې دا غالب ګمان دا دی چې ته به درې ګنټې څلور ګنټې انتظار کوې، ځکه چې دو د جی او سي صاحب نه پوښتنه کوي، بیا جی او سي صاحب د کور کمانډر نه پوښتنه کوي، کور کمانډر د جی ایچ کیو نه پوښتنه کوي، په دا دې دومره پراسس نه بس چې کله یو صحافی ته جواب ملاویږي نو جواب په نه کېږي، بیا دا ورته وایي چې تاسو زموږ په اجازت نه راغلي، نو تاسو واپس لاړ شي. په دې باوجود کتال ته چېرته څه اکټیویټیز کول غواړي، چېرته ستا سره د خپلې ادارې مونوګرام وي، یا چېرته تا سره پریس کارډ وي، که چېرته تا نه دا ولیدو آرمیو، نو دا ته داسې وشماره چې تا یو غټ بلنډر کړی دی، یو غټ ظلم دی کړی دی. جنوبي وزیرستان ته د کډوالو واپسۍ عمل شروع ده، تاسو ترانزیکشن پین ته بتللی یې، هلته مو کوم قسم ماحول ولیدی؟ عدنان، ډېرې کیسې دي، ډېرې خبرې دي، ډېرې زیاتې پریشانی دي. مونږ ګورو په قدم قدم پریشانی ده، هر آی ډی پیز ته پریشانی ده، هر مسعود کوم ته پریشانی ده، که د خرغې کېم ته ګله وګو، په خرغې کېم ناول چې کوم کوډ ګیلې ور راځي، که چېرته ته د کوډ ګیلې پوزیشن د آی ډی پیز ووینې چې زنانه ماشومان بوډاګان بغیر د څه چت نه، بغیر د سکلو اوبو نه، بغیر د خوراک څښاک نه، سهار په اټ بجې سات بجې راځي، د مازدیګر څلورو بجو پورې خودو هلته انتظار کوي، هغې نه پس بیا چې دو کله خرغې چې کوم ترانزیټ کیمپ ته هغې ته لاړ شي، هلته هم دو څلور پنځه ګنټې انتظار نه پس د دو پراسس شروع کیږي، او چې دې کله خپل علاقې ته واپس دي، آرمی یو فارمولا دا ډیولپ کړی ده چې ان لوگوں کو رات کے اندھیرے میں اپنے گاؤں کی طرف لے جانا ہے، یعنی تر سہار سات بجے نہ، تر شپے سات بجے پورے، تر ماشام سات بجے پورے، دا خلق پتہ انتظار بندی ناست بھی چکل تو رشپاشی، نو دا آرمی اور سردوا دری گاڑی اور سردا کنوائی روانہ شی، چکل خپل خلق خپل علاقے تا خپل کلی تلاڑ شی، نو دا شپے اور تا سب پتہ لگا تھا نہ لگی زمون سب پوزیشن دی، چکل رنا شی خلق خپل ماحول ہوئی، خپل کلے ہوئی، خپل کورونا ہوئی، نو دا تا تا عدنان خان پا گارنٹی سر وائم چې ساوت وزیرستان تا کسر تا سوک هم تلی دی، پا آگے کے ایک پرسن خلق بدا سی وی چھ آبا کی دیشی حال تا ایسار شوی وی جسا مجبورے پا وی 99% خلق صرف دا سو گھنٹے دے پارا لار شی واپس رازی وزیرستان کے اگا مسعود پا اخ پوزیشن کے ندی پا دے چا کم پوزیشن زمون لاس کالا والو وزد میں سد سے با چیک پوسٹو زی کرتا ہوکے پا خبرو خبرو سے سمر پوری چیک پوسٹو نگ دلی اتا سے سفر تر کم زی پوری وکڑائی او پا دے چیک پوسٹو نگ تاسو کل تیرے دی نو کم عمل نہ تیرے دی بالکل عدنان چیک پوسٹونه لکه مونږ تر لدی کنه کړمې پورې لاړلو نو تقریبا اندازه 12-14 پوسټونه
او په دې کې به ټول دا هم چې یو به درولې او بیا به لکه لاین وال پراسس وه هغه به در باندې کولو او هغې نه بعد به ډېر ټایم نه بعد مخکې به فون وکړله اجازت به وغوښتلو او هغې نه بعد به اجازت ملوېدو او په چک پوسټونو باندې لکه چې وګورو بیخي د زمونږ چې کومې سکیورټي ادارې دي د دغه رویه زه خو به دا وایم چې بیخي ډېره بده رویه ده لکه د برداشت نه بهر ده. ډیولپمنټ سیکټر خبره به وکړو چې کومې دعوې کېږي په علاقې باندې داسې کم پرمختګ سارې غټه غټې تاسو په علاقې چې ولیدي؟ بالکل عدنان، لکه د ډیولپمنټ چارې خو چې وګورې یو چې کوم مین روډ دی د جنډولې نه تر لا دې مکین کنی ګورم پره دا خو لکه پوخ کړی دی او جوړ شوی دی، خو د هغې حالت هم داسې دی لکه اوس دا لږ ټایم کېږي چې ټرانسپورټ پہ شروع شوی دی او معلومیږي داسې چې دوه کاله کې به دغه ټول روډونه چې دي دا بیا خراب شي او څه داسې مطلب دا دی چې صرف فنډونه دي پہ اخلي او چکمه علاقه ښکارېږي هغه باندې کړي دي، روډونه هم جوړ دي، کالج هم جوړ دی، پارک هم جوړ دی او دغې نه علاوه چې سایډ ته لاړ شي کلي علاقې ته هلته دومره پورې نشته چې د سکلو اوبه هم نشته. سکول هسپتال کالج کدا خبرې وکړو؟ سکول هسپتال خو لکه داسې دي چې خبره مې وکړه چې کم مین روډ دی هغه علاقه چې کومه جوته ښکارېږي او لیده شي، نو په دا کې سکولونه هم څه ځای په ځای جوړ کړي دي او هسپتالونه هم داسې ځای په ځای دي او دغې نه علاوه لکه خبره دا ده چې بېشکه سکولونه او کالجونو بلډینګونه ښې جوړ دي خو هلته نه سټوډنټس ته دی چې دوی سبق ووایي ورشي چې زده کړي او نه د ټیچرانو هم هغه پوزیشن دی، مطلب اوس تللي دي پاس وزیرستان ته ټیچران، نو هغه دغ د سټوډنټس ته ایجوکیشن نه ورکوي، دغ د په مردمشماري باندې شروع دي. شاکر صاحب، تاسو هغه انساني ژوند خبره کوله، په بازارونو مارکیټونو چې د خلکو ګڼه ګڼه زیاته وه او هلته خلکو د روزګار سرچینې یا عام ژوند تاسو چلیدی هغه په کوم ډول باندې وه؟ عدنان، لکه څرنګه تاسو اول خبره وکړه ډیولپمنټ کارونه، بالکل دا یو حقیقت دی چې آرمی په سعود وزیرستان کې یو دوه سپین کار اغزی کیڈیٹ کالج دی، وانا کیڈیٹ کالج دی، په گورنمنٹ ڈگری کالج گرلز لادی کې هم جوړ شوی دی او روډ هم جوړ شوی دی، په سرا روغې کې، په ماکین کې اوس لګیا دی، په لدا کې، سام کې، مختلف ځایو کې وړه وړه مارکیټونه او چکم دا پارکونه دي دا هم جوړ شوی دي. خو د کم چې تاسو اوس سوال وکړو چې د خلکو انساني ژوند څرنګه تیریږي، ګوره انساني ژوند هلته خوشحال وي چې کله انسان ته ازادي وي، نو زمونږ که ته وګورې سره روغې ته مونږ لاړو عدنان، نو هلته زمونږ ملګری زمونږ سره میلاو شو، هغې په غلطي باندې دا تعارف د چا سره وکړو چې دا زمونږ ملګری دي د میډیا وال کسان دي، نو چې زمونږ دا نام خلکو یې واردلو چې د میډیا وال کسان دي، ولا زمونږ نه خلکو دومره نفرت وکړو کنه لکه چرته چې مونږ غټ دهشتګرد راغلي وو، چرته مونږ غټ وجه صرف دا ده هغې خلکو دا خبرې مونږ ته وکړې چې مونږ کله هم په میډیا باندې د خپل علاقې یا د خپل مجبوری مشکلات کله هم مطلب د میډیا سره خبرې کړي دي، مونږ صحافیانو ته خپلې ستونزې مخامخ کړي دي، نو هغې په جواب کې مونږ ته دا دو نه وایي چې مونږ لیا فوجانو ووهلو لیا پولیټیکلی مونږ ووهلو لیا بل چا ووهلو، نو سړی چاته هم معلوم نه دی، خو هغه دومره مینټلی ټارچر کړي دي چې د چا سره خبرې کول هم د دوی زړه نه غواړي. بل په بازار کې که چېرته زمونږ درې سوه مسعود په یوه مارکیټ کې ناست دي که نه، نو هغې سره یو نیم سل کسان نور هم دغسې ناست دي چې هغه درې سوه کسان دو مینټلی ټارچر کړي دي، یعنی آپ ازادي ژوند نشي تیرولی عدنان. دا په پاکستان کې نه، په دنیا کې چېرته هم دا قانون نشته دی چې سهار په چه بجې به چک پوسټ خلاصیږي او ماښام په چه بجې به چک پوسټ بند کیږي، یعنی زمونږ د ساؤت وزیرستان مسعود بیلټ چې کم خلک هلته آباد دي د ټولو دنیا خلکو ژوند چوبیس ګنټې دی او زمونږ ژوند چې کم دی دا صرف آٹھ سے دس ګنټې دي، دینه زیات نه دی. اقتصادي سرچینې هلته کاروبار په کم ډول باندې وه، هلته خلک په مقامي طور باندې چې کمې غیلې دي یا داسې قسمه کاروبارونه زیات کېدلی دل، دین علاوه افغان بارډر یو ډېر زیات مهم شی و. آیا اوس په وزیرستان چې هغه رنګ کاروبار تاسو لیدی؟ نو عدنان، بالکل کاروبار بالکل هم نشته دی، ځکه چې خلک تر اوس پورې په دې خبره یقیني نه دي، خلک مطمئن نه دي چې که چېرته مونږ دلته کاروبار وکړي، آبادي وکړي، خپل مونږ پیسې انویسټ کړي، نو دا ګارنټي چاته هم نشته دی چې دا کاروبار به تاسو دلته سیف وي، تاسو به دا کاروبار مخته چلیږي. لکه تاسو مکین بازار ته که وګورئ، په مکین بازار کې زاړه چې کم وي پنځه شپږ پیټرول پمپونه وي، پکې دو تین هزار پورې کم از کم دوکانونه هم وي، د هغې خلکو آ نقصان وشو. اوس حکومت ورته د یوه زمونږ ملګری د هغې درې پیټرول پمپونه ضایع شوي دي دې جنگ کې، هغې ته تر اوس نه یو پیټرول پمپ ملاوېږي، درې سوه دوکانونه ډنګ شوي دي، د درې سوه دوکانو په ځای هغې له څلور دوکانونه ملاوېږي. نو ته ماته دا عدنان ووایه چې دا خلک به کاروبار څله وکړي؟
و د امن په اړه خبرو کو تر وختي و خبره کوله چې ال ته خلق ژوند تر ډیر زیات اندیشمن وو او وځه سواد هغه چې شې دي تاسو چې بمونو خبره کوله راته بالکل ادنان لکه داس ته چې ال ته کم بمونه کم دماکي کم حساب کتاب کیږي او سم کیږي نو د خلکو او سپیشلی په دا وای چې دا ینګ چې کم ځوانان دي کم بچی دي د دغه په ذهن باندې ډیر نیگیټیو اثر دی لکه ال ته موږ سره بچیانو سره ملاو شو نو هغه به بل خبره نه کوله صرف دا خبره وا چې یاره دلته دماکي کیږي او واو غشي او زه هم پکښې بر مړې شي نو مطلب دا دی چې هلته لکه بیخي په ذهن باندې دماکي او دغه حساب کتاب غالب دی او مشکله ده چې مطلب مخکې دا خلک پرمختګ وکړي داسې کومه علاقه شته چې هلته تاسو ویلي وویل چې هلته انټي ماین بمونه او داسې قسمه راپورټونه ترلاسه کیږي دا کومې علاقې دي بس بالکل دغه مرغی باندې علاقه ده او په دغه کې مطلب د وزیرستان د زیاتو خلکو اوس نن سبا چې دا کاروبار غوا مال مویشي دي نو هغه دوی شودې خوري او دوی د کور ضرورت په پوره کوي نو په دغه علاقې کې ډیر داسې کیسونه دي چې دا غوا غا چې خلاصې شي ځناور نو غرونو ته لاړ شي هلته دماکه وشي او غوا مړه کړي شاکر صاحب د انتظامیه یا چې کوم د موږ حکومتي سرواکي دي خلکو تر منځ څومره ویکیوم دی یا څومره دا سره نږدې دي ادنان زخ بتا وایم چې زمونږ چې کوم بیسک پرابلم دی هغه زمونږ د سیکورټي فورسز سره د پبلک په منځ کې مس انډرسټینډینګ ډېر زیات په تیزی سره ډیولپ شوی هم دی او ډیولپ کیږي هم ځکه چې کدی د دې وجه صرف چې کوم مونږ وکتل لیدا کوم د خلکو نه مونږ پوښتنه وکړه زمونږ په چیک پوسټ باندې یو سپاهی ناستی چې هغه د سین پنجاب نه راغلی دی هغې ته زمونږ نه زمونږ په زبان پوهیږي هغه زمونږ نه زمونږ په روایت پوهیږي او نه زمونږ د علاقې د کلچر نه خبر دی هغې سهار ته دا په پریډ کې دا فارمولاز زده کړې ده چې آپ نے تمام گاڑیوں کی ڈیگی چک کرنی دغ نه علاوه په یخ په یوې خبرې هم نه پوهیږي د خلکو د دو په منځ کې د فاصلې او د رابطې فقدان صرف دغه وجه ده که چېرته د رویت ټیک شي او د خلکو عام مطلب دا پابندی چې کومه ده 12 گھنٹې ژوند نه 24 گھنٹې ته شي خلک په خپله مرضی ژوند تیروي او د فوجان چې کم دي زمونږ چک پوسټونه دي دې باندې کم سے کم پکار دي چې چرته افسر مفسر کینی چوک میجر راشي چوک کرنل کا ناراضي کم سے کم لیفټن میفټن ناس وي هغه د خلکو مسلې حل کولای شي مونږ ټول وزیرستان ټول قوم مسعود صرف او صرف د یو چک پوسټ او د سپایانو په انډر کې یو دی په وجه زمونږ د خلکو د دې سره بالکل مرسته نه کیږي زه خپل شکل تلې مدن ما په هر چک پوسټ باندې د ځان تعارف غلط کړی دی ځکه چې هغې زما که چېرته زه ورته ګورنمنټ ملازم به جوړ شو نو مانه به د ادارې کار وغوښتو چې تا سره ته د کومې ادارې ملازم یې او که چېرته به ما دا ورته چې زما کاروبار دی نو دی به ما ته و چې تا سره څه ثبوت دی چې ستا کاروبار دی چېرته به زه سرکاري ملازم وم چېرته به زهته وسې کولی شې ته خپل انټروډکشن کولی نو په کم انداز به دې کړی تا به ورته څه ویل چې زه څوک یې او چېرته روان یې ادنان زمونږ سره د لویز ولکاس وو هغې په وجه مونږ ته څه نه څه بینیفیټ وو ځکه چې چک پوسټ ته به مونږ لاړو نو هغه لویز ول مطلب دو بچو ولیدل لږ به دا احساس ورته کېدلی چې یاره داسې څوک دي هم ورسره اسکواډ مار دی خو مونږ په اول چک پوسټ باندې مونږ دا ورته وویل چې مونږ د بلدیا ملازمین یو په بل چک پوسټ باندې مونږ ورته پبلک هیلث یاد کړلی په بل چک پوسټ باندې مونږ ورته اریګیشن یاد کړلی په بل چک پوسټ باندې مونږ ورته ایجوکیشن یاد کړلی په اخیر چې کله زمونږ واپسي وه په اخیر چک پوسټ باندې مونږ دا ورته وویل چې مونږ کني ګورم د تللی وو د میډیا ول کسانی په واپسي باندې د ای پی ایس سکول پروګرام وو په هغې باندې مونږ راغلي وو دا پاسیبل هم نه ده چې ته دې ته ووایي زه صحافي یم او تا خپلې علاقې ته لاړ شي تللی ازاد له ځنډولنې تر کني ګورم پر تاسو لاړې دا خو ډېر زیات اوږد سفر ده په دې لارو باندې یا که دلته نږدې علاقو چې تاسو تللي که تاسو اجازه ملو شوي خلکو کورونه هلته خو خلک موږ زیاتره اورو چې د کورو په والا باندې زیات اندېښمن دي ادنان کورونا خو چې کم زمونږ اپریشن شوی دی که نه لکه دلته خو ډېر زیات اپریشن نه وشو نو زمونږ چې کم کورونا د روډ په غاړې وو یا مطلب کیلومیټر نیم کیلومیټر دوه کیلومیټر فاصله باندې وو یعنی چې د آرمی ورته واسطرا سې دو ورتلی شو د دو گاڑی ورتلی شو دا علاقه خو ادنان 99% مکمل د کورونا ډیمیج دی یو کور هم زه به تا دا وایم چې زه چې کله د کوټکی نه د کاډمې په روډ روان شولم نو پر روډ دواړې غاړې باندې چې په کم سیټ باندې چېرته یو کور دی یا دوه کور دی یا دکان دی یا څه شی دی یا هسپتال دی یا سکول دی دا مکمل ډیمیج شوی دی دومره کورونا وران شوی دی چې د هغې نشان هم نشته دی په مرغی باند کې په روډ باندې 35-40 دوکانونه او ورسره 20-25 کورونه وو اوس هغې که چېرته نوې سړی لاړ شي نو هغې ته دا ښکاري چې دلته په دنیا په ژوند کې آبادي نه ده شوې خو چې کوم د علاقې خلک دي هغه دا وایي چې زمونږ 30-40 دوکانونه او 20-25 کورونه دا مکمل بلډوز شوي دي نشان یې هم نه دی پاتې اوس چې که ته چېرته لاړ شي مکین ته لا دی ته زه خپل کلي ته لاړلم
زدر تا په قسم سره وایم چې عدنان چې په زمونږ په کلي کې کم بد حال وو زمونږ خپل کور سره سره گزاری وو لکه چې زمونږ کور مدد ځای کې وو چې هغه د چک پوسټ سره نږدې وو مطلب هغه چا د ډیفینس دپاره نه وو یوز کړی پرابلم بیسیکلی دا دی چې زمونږ بلډینګونه زمونږ سکولونه چې کم ران شوي دي زمونږ چې کم هسپتالونه ران شوي دي زمونږ کورونه ران شوي دي زمونږ دواړه فریقینو هغه که آرمی ده او که د هغې مخالف چې کم پینلز دي هغې د ځان د سیفټی دپاره دا هر تشې کړي یو سکول دی سکول چې کله آرمی د ځان د سیفټی دپاره یوز کولو نو هغې مخالف قوت به په هغې باندې خامخا اټیک هم کول منځ کې به نقصان د چا کېدو د سکول به کېدو کورونه هم په دې شان ران شوي دي عدنان ساوت وزیرستان تاسو ول چې نام و نشان نس د کورونو یا د مارکیټونو یا داس چاینو او د مسو ته د سنسس خبره کول نو هغه ځکه چې به د سنسس پروسس سره او د کورونو سره شمارل بالکل عدنان الله کدا سه و چې هغه پر فیملی په سر باندې یو کس لازمی و نو هغه ټول خلک ور غلی و د فیملی چې کم ممبر دی کم هیډ دی هغه به بس د نور لیستونه او هغه به ورته جوړ کړل د فیملی وال چې کم حساب کتاب دی هغه به ورته جمع کړل نو هغه به دوه اندراج وکړل د ټول فیملی اندراج به وکړل ته فکر لري چې دا کومه طریقه کار و نو د طریقه کار سره د مسعود یا د ساوت وزیرستان کرش مری مخه ته راوځي ډیره مشکل ده د نن دغه خو چې ټول مخه ته راوځي بلکې ما په سوچ باندې خو بس لکه د نادر سره ټول ریکارډ شته دی ټول شناختی ور سره شته دی نو شکی سبا هغه وایي چې د نادر په ریکارډ باندې دوی کړای ول یا آی ڈی پی چې کوم رجسٹریشن شوی دی کوم وزیرستان ته واپسی درېمي نو زما سوچ په دغه دی چې یاره په هغه پروسس باندې کړی وای نو صحیح مردم شواري او ټوله به شوی وای شاکر خلکو ژوند څومره راپورته شوی و په علاقې چې او آیا خلکو ته داسې په بنیادي طور باندې کوم ضروریات دا ټیم میسته ده عدنان بنیادی ضرورت خو ازادي چې اول اول په ټولو نه خلکو ازادي غواړي دې نه پس زمونږ چې کوم بنیادی ډانچا ده لکه زمونږ په علاقې کې صحت بالکل هیڅ قسم مرکز نشته دی د تعلیم بالکل نیل دی دې نه علاوه عدنان خان که زمونږ وګورو زمونږ د وطن خلک زمونږ د غره خلک به هلته روزګار کاروبار وو نو که چېرته روزګار کاروبار دپاره سه هغې خلکو ته فایده مطلب موقع میلاو شي نو کیدای شي د خلکو ژوند خوشحال شي خو چې تر څو تعلیم صحت او د روزګار مواقع نه وي د وزیرستان آبادول اسې د ټیم ضایع ده اردو محسود صاحب دا اوس وروستی کښې زنې د پاکستان یو ستر خبریال راغلی او یا داسې خبریالان نور رئیسي چې اکثره موږ دا شکایتونه لرو وزیرستان په حواله باندې چې کوم بنیادي مشکلات دي هغه نه په ګوته کېږي او هغه یو سایډ رپورټنګ وکړي تاسو په وزیرستان چې هغه د نهرونه هغه پرمختګ چې هغه له یورپ سره تجربه ورکوي تاسو دا خبرې تاییدوئ چې آیا واقعي سره دغسې ده او که یو له بهر نه سافر راځي نو هغه که دا قسم خبرې کوي نو هغې تاسو په کوم نظر باندې ګورئ نن لکه چې وکړو سې د بهر نه چې کوم سافر راشي نو هغه چې کوم جوړ شوی مین روډ دی یا کوم بلډینګونه کوم سکولونه کالجونه جوړ شوي دي نو هغې ته صرف هغه ورش کرا کی هغې نه علاوه چې کوم په سایډ علاقې دي هغه دوی ته بیخي نه ورش کروي او زه به دا ووایم چې په روډ باندې خو لږ چې آبادۍ هغه صحیح ده جوړې شوي دي خو لکه صرف مین روډ وزیرستان نه دی هغه ډیره معمولی حصه ده د وزیرستان دغې نه نور وزیرستان چې وګورئ نه په هغې شي ژوند کونه ډیره مشکله ده حتی کې د ژوند بنیادی ضروریات چې دي اوبه صحت خوراک څکا د دغې ډېرې زیاتې مسلې دي د امن په حواله خبره کوم چې تاسو په وزیرستان چې امن څومره په ځای ولیدی دواړو نه به دا پوښتنه وي نن امن وزیرستان کې راغلی دی بالکل دا هیڅ مطلب خبره نشته چې وزیرستان کې امن نشته دی وزیرستان کې امن ځکه دی چې په یو کیلومیټر کې دوه چیک پوسټونه دي او چې څومره آرمی مطلب هلته ده یا نور مطلب زمونږ لیویز فورس دي که زمونږ ایف سی دي نو دومره کېدای شي چې ټول پاکستان کې هم نه وي خو امن چې په کومه طریقه دو ډیولپ کړی دی په کومه طریقه د امن دو کوشش کوي دا طریقه کار بالکل غلط دی امن په زور کله هم نه دی راغلی او نه په زور زبردستی راځي که چېرته په زور امن راتلی نو نن به افغانستان په ټوله دنیا کې پر امنه ملک وو او وزیرستان به په دوم نمبر باندې وو چې تر څو پورې د خلکو سره محبت د خلکو سره په اخلاق په خوشحالي او په خندا دا معاملې حل نشي په زور زبردستی قبایل کله هم چاه نه دي سم کړي بالکل عدنان امن خو راغلی دی خو لکه امن بیخي صحیح دی راغلی دی خو د دغې سره که وګورئ د مونږ سکیورټي ادارې چې دي د دغې رویه لکه ډیره سخته ده زه خو به دا ووایم چې کومې ادارې دي نو هغې ته په کار دی چې فرینکلی ماحول جوړ کړي د خلکو سره ناست ولاړ جوړ کړي نو مطلب امن راغلی دی هغه به بیا پوښتنه دا پیدا کېږي چې د موږ روایت جرګه مرکه واده دا شی نه هم هغه ځای هغه بحال دي که په هغې هم څه اثرات راځي ډیمیج دي عدنان د هر څه ډیمیج شوی دي زه به د خپل کلي خبره درته وکړم زمونږ کلي سره د فورسز مشران راغلي وو میټینګ وو جرګه وه زه په هغې جرګې کې ناست وم
آگی اول اول خبر ادا ہوا چھ نہ ایف سی آر چلے گا، نہ جرگے ہوں گے، نہ روایات ہوں گے، نہ کلچر ہوگی، جہاں ہم چاہیں گے جیسے ہم چاہیں گے اسی طرح کام ہوں گے۔ دا خبریں آ چھ کم زمونگ معاملات باپ کلچر ختم دل آخم معاملہ ختم دا، اس کا اچھا اپروچ کی گی فورس تھا خدا کے فیور ہم کی گی داغے معاملہ ہم کے دل اشی داغے خبر آر وے دلش کد اچھا نہ کی گی نو آگے با اس اول ہم دا خلق مجبور ہو مایوس ہو اس با ہم مجبور ہو مایوس ہو۔ ڈیرا مننا چتا سو وائس اف امریکہ ڈیوا ٹی وی اور ریڈیو سرا خبریں اکڑے شکریہ مننا۔